زما نوم حاجی غلام ولی افغان دی، د هلمند خلکو استاد یم. په ولسی جرګه کې د نظامی سپوپو په لیکو کې مې خپلې دواړې پښې د لاسه ورکړې دي او دواړې پښې مې پرې سوي دي. بیا هم تر هغه وروسته د هلمند غیرتمنو باشحمته ولسونو پر مر باندې اعتماد کړی دی. همدان دې د ولسونو تر کوره یعنې د ملي شورا استازي په صفت یې زه راویستلی یم چې هم اوس پیلن په پارلمان کې دندې اجرا کوم. غلام ولی افغان دوه کاله وړاندې په هلمند کې د پلی عملیاتو په مهال د طالبانو په یو ځای په ځای شوي ماین برابر شوی او د ماین چاودنې په مهال یې دواړه پښې په ورنونو کې له لاسه ورکړي. اوس چې د ولسي جرګې غړی دی وایي هغه طالب چې د ته ماین ایښی و که په لاس ورشي څه به ورته ونه وایي. همدا اوس پر هغه طالب چې ماته ماین ایښی دی که ما همدغه اوس ته ووسې او پر دې خپل جرم باندې اعتراف ووایم کې او زما سره ټول امکانات د دې وي چې زه ستا څخه خپل غچ و بدله واخلم. هم د دې په خاطر زه ستا سره دومره د غچ و بدلې په خاطر د دا یوې ګوتې قدر تاوان مې هم نه در باندې زړه کېږي، ځکه کم درد چې ما لیدلی دی کم درد چې پر ما باندې تیریږي هغه خدای نه کرده ستا د مرګ په مقابل کې هم ماته شی نه رسیږي. نه زه وسا کېږم، نه زما پښې را جوړېږي، نه زما ځواني بېرته را ګرځي سر دی او ما خو دا ځواني په همدې وطن کې ورکړه. غلام ولی افغان 15 کاله په پولیسو کې کار کړی. تر ولسی جرګې وړاندې دندې د سرحدي ځواکونو د کنډک قومندانی و. پښې هم غوڅې وې خو دندې د قومندان په توګه مخته وړه. هغه د طالبانو په وړاندې زیات جنګېدلی. د هلمند ولایت په مختلفو کتاتو کې مې د قومندان په صفت دنده اجرا کړل. چې هلته زه د قومندان په صفت په مختلفو ولسوالیو کې پارسه ویل یولسم نمبر شاره او همداسې نوزاد ولسوالي او ګرشک ولسوالي سنګین ولسوالي او مساکله او مختلفو مسایلو کې مو دنده اجرا کړله. چې همدې دې وخت کې چې د پولیسو په صفوپو کې وم تقریبا درې ځلې زخمي شولم. غلام ولی افغان له هلمند لوړه رایه یعنی 3301 رایه اخیستی. له دغه ولایت دوهم کاندیدو چې ولسی جرګې ته بریالی شوی دی وایي خلکو په دې خاطر چې د جګړې په لومړۍ کرښه کې جنګېدلی رایه ورکړي. اکثره رایه د هلمند معلولینو راته راکړله، د هلمند نظامیانو رایه راته راکړله او د هلمند عام ولسونو رایه راته راکړله. زما رایه زه تاسو ته دا یو شی په باور او اطمینان سره وایم چې ما یوه روپۍ نه پر تذکره نه پر رایه نه د انتخاباتو کمیسیون ته نه د شکایاتو کمیسیون ته. غلام ولی افغان 3 کلن دی، د 5 بچو پلار، وای ټوله کورنۍ یې په نظامي لیکو کې په هلمند کې په تندو بوخته ده. د ولسی جرګې دا په دواړو پښو معلول وکیل چې یو وخت د جګړې اړخ وایي دا بې پایه جګړه دی ودرېږي او د سولې روانې هڅې دي نتیجې ته ورسیږي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.